دهشت سب درنو چارون کو سلام د دې محال مهم خبرونو ته خراغلاس نن د لندې شلمه چې د اگست له یو لسمی نیټه سره سمندري په سر کې هم د خبرونو سرټکی په افغانستان کې د پخوانیو پوځیانو د وژنې دوام طالبانو په تخار کې د ولسی پاڅون کوونکو یو قومندان او د هغه امیندواره میرمن وژلی د دوهې ناست ریانا امیری وایي د افغان ښځو له حقونو څخه دفاع یو اخلاقي او ستراتیژیکه اړتیا ده. ژمی او د هوا ککړتیا په افغانستان کې تنفسي ناروغۍ د زرګونو خلکو ژوند ګواښي. روغتیایي خدمتونو ته د بې ځایه شویو کسانو د لاس د کلیو میندو ماشومانو ژوند له ګواښ سره مخامخ دی. ملګري ملتونه په غزه کې د سمدستي اوربند پریکړه لیک تصویبوي او د لویدیځې افریقا هیوادونه د اقتصادي ټولنې لخوا د نایجیر د کودتا مشرانو رسمیت پیژندل. د طالبانو لخوا د پخواني حکومت د سرتیرو د وژل کېدو په دوام د تخار ولایت ځایي سرچینې حرسب ورځپاڼې ته تاییدوي چې دې ډلې تېره شپه د عبدالبشیر په نوم د ولسي پاڅون کوونکو یو قومندان او د هغه امیندواره میرمن د اشکمش ولسوالۍ په کتقورک کلي کې په ډزو وژلي دي. د افغانستان د ښځو او بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړی استازي ریانا امیری د دوحې په غونډه کې د افغان ښځو په اړه خبرې کړي دي. هغې د هېواد د نجونو او ښځو له حقونو څخه دفاع یو اخلاقي او ستراتیژیکه اړتیا بللې او زیاته کړې ده چې افغان ښځې له جګړې او غربت پاکې دي او ټول شمول افغانستان په لومړۍ کرښه کې دي. امیری دا هم په ډاګه کړې چې د ښځو په اړه د طالبانو تګلارې هیڅ مذهبي بنسټ نه لري. د دوحې غونډه پرون پیل او نن پای ته ورسېده. په افغانستان کې د ژمي پرانګدې کېدو سره د هوا ککړتیا په اړه د خلکو اندېښنې زیاتې شوې دي. د فوسیل سون توکو له امله د هوا ککړتیا ګواښ هر کال په نړۍ کې د میلیونونو او په افغانستان کې د زرګونو خلکو ژوند له ګواښ سره مخ کوي. په هیواد کې د ډبر سکرو کارول او د نقلي وسایطو تراکم په ځانګړي ډول پلازمېنه کابل کې په څو ورځو کې د ککړې هوا یو له لاملونو څخه ګڼل کېږي. نور حال په راپور کې. په افغانستان کې د ژمي پرانګدېدو سره د هوا د ککړتیا په اړه د خلکو اندېښنې زیاتې شوې. په افغانستان کې د هوا د ککړتیا یو له اصلي لاملونو څخه د فوسیل سون موادو لکه تیل، ګاز او ډبرو سکرو کارول دي. په ورته وخت کې د روغتیا نړیوال سازمان په افغانستان کې د روغتیایي وضعیت په اړه په خپل تازه راپور کې ویلي چې د روان میلادي کال له پیل راهیسې په هیواد کې د تنفسي ناروغیو له امله 2514 تنه مړه شوي دي. دغه بنسټ ویلي د دې ناروغیو په قربانیانو کې 2016 له 5 کلونو کم عمره ماشومان او 1145 ښځې شامل دي. د دغه سازمان د راپور له مخې په 2023 کال کې د هیواد په 34 ولایتونو کې د دې ناروغۍ 1,210,002 شکمنې پیښې ثبت شوې چې 16.5% یې له 5 کلونو کم عمره ماشومان او 49.5% یې ښځې دي. دا په داسې حال کې دا چې د افغانستان لپاره د بشري مرستو همغږي کوونکي ډانیل انډرس په وینا دا هیواد یو له هغو هیوادونو څخه دی چې د اقلیمي بدلون له امله سخت ځپل شوی دی. د نړیوالو ساینسپوهانو د څېړنو له مخې د فوسیل سون د کارولو له امله د هوا ککړتیا هر کال په ټوله نړۍ کې د 15 میلیونه خلکو د مړینې لامل کیږي. د بادغیس په کلیوالو سیمو کې د روغتیایي مرکزونو او ښځینه ډاکټرانو نشتوالی د دې لامل شوی چې روغتیایي خدمتونو ته اړتیا لرونکې ښځې د هرات ولایت مرکزی روغتونونو ته د ډاکټر لیدو لپاره اوږده مزلونه وکړي او څو چنده لګښت پرې کړي. د طالبانو د احصایې ادارې او یونیسف د یوې ګډې څېړنې خپرې شوې شمېرې ښیي چې په هرو زرو زیږیدلو ماشومانو کې 24 ماشومان مري. نور حال په راپور کې. فاطمه چې د بادغیس د یوې لرې پرتې سیمې اوسیدونکې ده وایي په خپله سیمه کې د روغتیایي خدمتونو د نشتوالي له امله هرات ته راغلې ده. د هغې په وینا اوږده سفرونه او لوړ لګښتونه د دې لامل شوي چې یو شمیر امیندوارې میندې او ماشومان یې له زیږون مخکې یا د زیږون پر مهال مړه شي.
ولی ما کلینیک نمی آمی تا زنای کامله میشه سه شو چهار شو ما پول نداریم رو ببریم شفاخانه کتاب یک جای دیگه رو بستر بگیریم ما طفلش ایتر دلش برداریم به خدا هم به سه چهار روز یک زنای کمسا ما بود کراته مرده مرده خلاص شدیک هر طفلش تا به دنیا آمد نداشتی میشه یکی ببرم کلینیک هم قد چیده به سر ما دیگه جای ما نمریم. په ورته وخت کې د طالبانو احصایي ادارې او یونیسف د یوې ګډې څېړنې خپرې شوې شمېرې ښیي چې په هرو زرو زیږیدلو ماشومانو کې 24 ماشومان مري. د دې احصایې له مخې یوازې 33.1% میندې کولی شي په روغتون کې زیږون وکړي. د دې څېړنې په یوه بله برخه کې ویل شوي چې اوس مهال 33.5% میندې د قابلو له شتوالي پرته په کور کې زیږون کوي. په کلیوالو سیمو کې د روغتیایي مرکزونو او ښځینه ډاکټرانو نشتوالی د دې لامل شوی چې روغتیایي خدمتونو ته اړتیا لرونکي ښځې د هرات ولایت مرکزي روغتونونو ته د ډاکټر لیدلو لپاره اوږده مزلونه وکړي او څو چنده لګښت پرې کړي. د یادونې وړ ده چې د زیږون پر مهال د میندو او ماشومانو د مړینې یو لامل د روغتیایي پرسونل ښځینه ډاکټرانو او مسلکي قابلو نشتوالی او په لرو پرتو او کلیوالو سیمو کې د امیندوارو میندو لپاره د روغتیایي خدمتونو نه وړاندې کول دي. وروسته له هغه چې متحده ایالاتو په غزه کې سمدستي اوربند په اړه د امنیت شورا پریکړه لیک رد کړ، د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلۍ د واشنگټن خلاف په غزه کې د سمدستي اوربند پریکړه لیک تصویبوي. تاکل شوی چې دغه پریکړه لیک به سبا د یوې غونډې په ترڅ کې تصویب شي. د دې پریکړه لیک په مسوده کې چې د متحده عربي لخوا چمتو شوی په غزه کې د سمدستي اوربند او له شرط او قید پرته د یرغمل شویو بندیانو خوشی کول شامل دی. تر دې مخکې د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوترش د امنیت شورا په غزه کې د اوربند په رامنځته کېدو کې په پاتې راتلو تورنه کړې وه او ویلي وو چې خپلو هڅو ته به دوام ورکړي. په نایجیر کې د پوځي کودتا څخه څو میاشتو وروسته د لویدیځې افریقا هیوادونو د اقتصادي سازمان اکواس چې په دغه هیواد کې د نظامي مداخلې اراده لرله اعلان کړی چې په نایجیر کې د ډیموکراتیک حکومت د بیا رغولو لپاره د خبرو اترو له لارې پرانستنو لپاره د هیواد پوځي مشران چې دا مهال په واک کې دي په رسمیت پیژندلې دي. لویدیځې افریقا هیوادونو د اقتصادي سازمان د نایجیر په پلازمینه ابوجا کې د سازمان په غونډه کې اعلان کړی چې د سازمان د مشرانو یوه ډله د نایجیر له نظامي مشرانو سره د لنډمهاله واک د لیک د برنامې په هکله خبرې کوي.